ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. دا الله تعالی د دین د صحیح بقا د پاره د الله د یووالی اهم ضرورت ده چې پاره باندې موږ درسونو کې خبره وکړه. دویم د الله تعالی په دین باندې د استقامت ضرورت ده او هغه کې د کمی او زیاتی نه ځان بچ کول دا ضروری دي. هغه کې د اتباع سنت او د رد بدعات یو ډېر لوی مقام دی. نو د بدعات پر رد تاسو خطبه اوره چې د هر مسلمان بدا عقیده او دا سوچي چې د الله نبی کوم رز باندې د دنیا نه تو په دغه ورځ باندې زموږ دین اسلام د اصول او د فروغ او فلحاظ سره بالکل برابر کامل او پوره او دا خبره موږ د ځان نه کو، دا د الله کتاب صفا ویلې ده. د الله حبیب فرمایل الیوم الف لام په دې یوم کې راوړل د نن د عرفات ورځ چې ډېر صحابه راجم شي او سوړو کې شخصیت د دنیا نه نزي محمد رسول الله د دنیا نه روان دی. خود صحابه تصور دی خبرو ته نه ته الله په ابن عباس سے پویا کو د الله نبی راغون کړل داخله کو وی الیوم نن د جمعې د میدان عرفات دا ورځ او استاسو د لویا مجمع پرې خبره گواشي اکملت لکم دینکم ما سحر او ما خام ته ندی کتلې، ما عزیز او تربور ته ندی کتلې، ما خپل او پردی ته ندی کتلې. اکملت لکم دینکم استاسو د دین پیغام نن رستاسو ته پوره شو. زما د جبرئیل منځ کې دراتلو واسطه په ختمېدو ده. زما او تاسو په منځ کې د نور ژوند تیرولو هم سړی امیدونه پاتې نه دي. وردیت لکم الاسلام دینا زه تاسو یتیم دین ته نه پرېږدم، تاسو د مولا او د مفتی صاحب دین ته نه پرېږدم، تاسو څلورو مذهبونو ته او د دیوبندیت او حنفیت اختلافاتو ته نه پرېږدم، تاسو د پنځپیر شیخ القرآن تشریحاتو ته او د قاسم نانوتي خوبونو ته نه پرېږدم، تاسو د ابو منصور ماتوریدی تفصیلات ته د امام ابو حنیفه فقه ته نه پرېږدم. اکملت لکم دینکم تاسو لما قانون درکو ورضیت لکم الاسلام دینا. حنفیت او شافعیت ذمہ داری نالم، د پنځپیریت او دیوبندیت ذمہ داری نالم. رضیت لکم الاسلام دینا د دې 1,40,000 ډلې د دې تنظیم او جماعت او پارټي به اسلامي بل شي بني. دا لکه د الله د نبی خیره خبرې دي. او بیا ته تاسو کوي چې زه په دې اړه کې مطمئن یم چې دا دین مې بیان کو که واقعي مې بیان کو. الا هل بلغت ما واقعي دا دین بیان کو کزا سے مطمئن یم. هغه وی لقد ادیت الامانه اے دا الله نبی تا خود هر تور سره په سر لاس خره. اے دا الله نبی تا خو هر کونډ او یتیم لا پړه کې زه ور کړل. اے دا الله نبی دین تسوي د مکه او د مدینه دا کوسه په دی باندې گوادی د کجورو بوټو ته پسې جوړلې، د بیابان اسب او خان او زناورو ته پسې جوړلې دي. تا خو بهترین حق ادا کو، تا مکه او مدینه نه غټلې، تا د مکه او مدینه زړونه غټلې دي. د الله نبی او ته فرمایي فلیبلغ الشاهد منکم الغائب. دا دین ګوره دا سه پرې نه دی حاضر د نران شي غایب او ته دا دین ورسي. دا داسې دین دی چې د هر کفر سملی، دا داسې دین دی چې د هر باطل مقابله کوي. او د دې دین صحیح عالم چې
تمام دنیا کې د اهل بدع وډه کشي یو د قران او سنت د داعی د یو دلیل مقابله نشي کوله او دا الله په خپل کتاب کې فرمایلی دي وانه لکتاب عزیز الله فرمایي څنګه چې زور ور يم دا چې زما کتاب زور ور دی وانه لکتاب عزیز لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه رب العالمین فرمایي څنګه چې د فرعون غوند جابر او ظالم بادشاہ زما مخې ته نه ټینګيږي دا سه یو خطرناک بدعتي او مشرک مولا زما د قران مخې ته نه شټینګي دی لا یاتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه شیطان هم چې راځي د وسوسې په شکل برازي مخله د حق پرست علم شیطان هم نشي راتله نو دای د امت ته خوله چې په دین کې به بدعات نه کوي بیا زمونږ د دین صحابه د الله د نبی نه بعد دا سه کلک په دین باندې انختی دي یو سیدنا ابن عمر انداز چوغوري چې د بدعات او دا سه رد کړي چې ته حیران شي مستد احمد کې روایت راځي صلات الاستسقاء شو خلق الله سوچت کړو او الله سوچتول سره په جمع دعا کولا ابن عمر صاحب راغی وتوي ان رفعكم ايديكم بدعه اے خلق صلات الاستسقاء خود رسول الله نه ثابت ده خدا الله سوچتول په دعا کې رقم ځای نه ثابت دي ان رفعكم ايديكم بدعه په دعاګانو کې ستاسو د لاسونو چتول په جمع باندې دا بدعت ده او بیا وی ما زاد رسول الله صلی الله علیه وسلم علی هذا یعنی الى الصدر د الله نبی خدا سې کړی دي ترسینی لا سجد کړی دي دا برابر لاسونو چتول بیا دا په جمع باندې دعاګانې کول بیا دا په تعزیتونو کې په جمع دعاګانې کول چې یو وی دعا وته وکې نو بل وی یو ځل بیا وته وکې اخر کې وی په جمع وکې بیا یو ټانګ ټت غوند مولا راشي چې غټ پټ کې په سریقي هغه وی سورته فاتحه او سورته اخلاص په جمع وایي یو ځل وته بیا د پروخ باندې وروبخه د خرنه کمقل نو استاد دیوبند پتا ولي کلی دي چې ثواب چاته نه بخلی کیږي ته خبرې د تلاوت ثواب چاته نه بخلی کېږي اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث دا صحیح حدیث او د دې شرح کې شان ور کشمیری دیوبندی مولانا انور شاه کشمیری سره سره محمود حسن دیوبندی خلیل احمد سهارنپوری د دې ټولو دا رایه وا چې ثواب نه متعدی کیږي بلته بهرحال ستاسو د لاسونو چې تول په دعاګانو کې بدعت ته بدعت لیټرین د جسړې سي دعا کوي لا سوچتي جمعات ته چرادن نکیږي لا دعا کې لا سوچته روټه چې شروع کې او دعا وینو لا سوچته بیا دغل تم دوی چې کوم ځای دعا یل ته بلا سوچتولی بیا لیټرین کې ملا سوچتا وا خپل اصول ول جوړه عرض مې دا کو اغه ابن عمر اغه خلکو ته بدعتيان وی چاغي په جمع دعاګانو کې لاسونه اوچتول نو دا اغه صحابه د الله تعالی د دین ډیر زیات خیال ساتل دي او دا د الله تعالی د دین د بدعاتو نه مکمل بچ کړي دي سنت طرف ته خلک را بللی دي او ډېر سختۍ سره دا خلک منع کړي دي نو نن هم د عالمانو د مسلمانانو دا ذمہ داری ده چې دی با د الله تعالی د دین کلک حفاظت کوي اور د بدعاتو نه خپل ځانم ساتي او علما هم ساتي او دا یوازې عبد الله ابن عمر نه سیدنا عبد الله ابن مسعود ډېر په جړا سره ډېر په فریاد سره او ډېر په احتیاط سره دا امت د بدعاتو نه منع کړی دی یو ځلې سیدنا عبد الله ابن مسعود په یو جمعات تیرېدو نو د کجورو د اډوکی چا په بوجه کې راجمع کړو او وا به اړول په صف کې نو یو به आवाज وکوي سبحان الله په دې اډوکو وای بل به مثال الحمدلله وای بل به سلسله به لا اله الا الله والله اکبر وای ابن مسعود په دغه ټیم پسترګو باندې ډون شوی دی چا چې د کونټه باندې کونټه پلاس روان کړ د ابن مسعود او دوی د ازه ساورما او دوی دا خدغه د یو مولا دی باندې چی راغله دی او هغه وی چې تسبیح وکي وشماره ابن مسعود صاحب وی دا دې سوې هغه ته وی فعدوا من سیئاتکم الله پس کیلکولیټر مراله تا الله پس سبحان الله شماره والحمدلله شماره فعدوا من سیئاتکم د دې ذکر د شمار فزه خپل ګناونه وشماره او بیا فرمای فانا ضامن الله يضع من حسناتكم شيء و عزت دی ابن مسعود د دې ذمہ دار دی
چې رب العالمین بستا سننے کے نزای کی د الله نبی شمار نه دی ذکر کړي د الله نبی په ذکر کې د کجوري اډو کې نه دی راغسته د الله نبی په جمعات کې د پیشوغټ ختمونه نه دی کړي د الله نبی د سورته روم د درشتمه ختمونه نه دی کړي د الله نبی نوې کور ته تلې د سپاره نه دی تقسیم کړي د الله د نبی صحابه وفات شوی دي اغا په مړو پسې ختمونه نه دي کړي سپاری نه دي تقسیم کړي دیګونه نه دي کړي وای زه د دې ذمہ دار یم په سنت عمل کوي شمار ما ملائک لیکلو د پارشتا رب العالمین بتا سول اجر درکې او بیا غوسه شوی دی وای حکم یا امت محمد صلی الله علیه وسلم ما اسرا حرکتکم اے د امت مسلمه اے د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شاگردانو صحابو اے مسلمانانو څومره زر بدل شوي دومره زر بدل شوي او بیا غوسه شوی دی وی هؤلاء صحابة بنبیکم دا تاسو نگیر چاپیر وی د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه دي او بیا فرمایي متوافرون سلګ صحابه نه دي موجود ګڼ صحابه موجود دي که په دې دین کې د دې بدعات او گنجائش وینو د صحابه وکړوي تاسو له دا کارونه کوي او بیا فرمایي وهذه ثيابه علیه السلام لم تبلا دا د رسول الله جامې ویننم انګر ته ځوړندې دي د الله د نبی کپڑے لا نه دي خراب شوي اغه لا نه دي شلیدلې او تاسو بیا بدعات په دې دین کې شروع کړل دا څه کوي او بیا وته فرمایي وعانیته لم تکسر د الله نبی چې په کوم لوخو کې خوراک کړی دی هغه لوخ املا نه دي مات شوي دومره سر بدل شوي او بیا ورته فرمایي او مفتحی باب ذل آیا تاسو د بدعاتو دروازې کلاګون کې الاحکام کې ذکر کوي ابن دقیق العید ویل دا د دې دلیل دی چې هغه د عمومیاتو نه استدلال وکړو چې د الله نبی یو کار نه دی کړی تاسو نن ولې هغه کار کوئ تاسو ولې هغې له د دین جامه ورکوئ دا شی بند کې مکمل تاسو ولې د ځان نه په دې دین کې ډېرې طریقې راایستې دي تاسو ولې د الله په دې دین کې خپل کارونه رامخې ته کړي دي تاسو ولې د الله تعالی دا دین بالکل بدل کړی دی بدعات هم راایستې دي او په سنت باندې اکتفا نه کوئ نو عرض مې دا کو چې صحابه کرام اغید الله تعالی په دې دین کې بندګه کنا اغید الله تعالی په دې دین کې د خبرې ډېر غټ خیال ساتلې دی چې چرته په دې دین کې د ځان نه څوک بدعات وردن نه کی ډېر زیات خیال لري خبره ساتلې دی نن زموږ په دې دور کې غټه بے احتیاطي په دې دین کې څه کیږي چا چې پټکې په سر کړی دی هغه مولا ګڼلی شوی دی چاته چې لس صورتونه یاد دي لنډي نو کاغه ګیره ویخ کې مخري خلک وای دا د اوچت خاندان دی او د ډېرو غټ علماو مخ کې د منځونه بړاو کړي دي نو هغه هم د خلکو مقتدا دی حال دا چې هغه د شپږتو صورتونو بغیر بل ټکي نه ورځي هغه چې په دین کې سویلی نو خلکو قلم راغستې دا هغه خبرې ته دین ویلې دی خلکو کیسټ راغستې دا هغه خبره ټیپ کې ریکارډ کړي دا وی دا ډېر غټ عالم او دا خبره کړي دا نه زمونږ په دې دین کې دا داسې ذمہ دار دین دی چې په دې کې به خبره هغه معتبره چې الله یو کې او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کله کله ابن عمر ته چا در عمر رتن هو خبره کړی دا چې اے ابن عمر ستا پلار سیدنا عمر ویلی دی هغه خلک شړل دی وزره تمام چې قال رسول الله او ته چې قال عمر د رسول الله مخه ته د عمر د کول څه حیثیت دی نو چې د کم رسول الله د خبره مخه ته د عمر خبره نه چلیږي د امام ابو حنیفه خبره به چلیږي د قاسم نانوتی او د شیخ طاهر او شیخ الیاس خبره به چلیږي خدا د مسلمانانو بصیرت خراب شوی دی مسلمان سره تله نشته تله زه اکثر دا خبره بار چې بیانونو لاړ شم کوم ملزمون د مسلمانانو د پښتون قوم د هلاکت غټه وجه دا ده چې مونږ سره تله نشته د دین د تللو ټماټر مونږ په توک باندې نه اخلو که یو دکاندار او یا کال دکانداری کړی دا او په دکاندارۍ کې ښکر شوي دي خو بغیر د تول نه ته ټماټر اخلي یاره ته تجربه شته خو مال یې وتله استاد لاس ثبت لګي یو سړی ډېر مضبوط زمیدار دی خو د هغه نه بغیر د تول نه ته تش د بورو د ټیم په حساب غنم هلي نه هلي
په میله کې ته ګوړه بغیر د تول نه اخلي نه اخلي، په بازار کې بغیر د میټر او د ناف نه ته کپړه اخلي نه اخلي، ګلکار چې تال راځي د پټوارې نه بغیر تال سره کار کوي نه کوي، بلاکونه او خخته چې ته اخلي په توکو په وزن اخلي نه اخلي، هر څه پسې مسلمانه پښتونه تا سره تله شته، ته تلل کولی شي، واحد دین دی چې ته نشي تللی. دین کې چې تاله چا څه درکړو نو تا ته چې څوک ووایي چې دا غلط دي نو ته څه وایې د هغه ته غټه ږیرې هسې پرېښې وه، دا ښکلې ښکلې تک سور سپین مخې هسې دی، دا تک سپین پټکې د دې سر نه ولې هسې تاو کړی دی، وایي دا دې د دیوبند نه هسې فارغ و، ده د توت پاڼې ویلې وې. دا ستا د دین حال دی. نو دا ته هغه خبرې کوي چې دا د کولو نه دي، خو پښتون زړوري یا زوروري یا د عالم قدر درکې نشته یا د زور او ډنډه زیاته ده، دا خبرې کوي. کني ته چې د زورور سړي مخکې دا خبره وکړي چې د مړی کې داسې بره اوچت کړي چې ته مسلمان یې که هندو یې، زه درته وایم الله او رسول نه دي کړی او ته وایې چې د مولوي صاحب ولې نه پوهېدو، ته د بره د تړلو قابل خو زما زور نشته او بس تا کور دی. نو عرض دا دی چې مسلمان د ځان سره د دین تله واخله، د دین تله د قال الله وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم. ابن القیم ویلو العلم ما قال الله وقال رسوله، علم هغه چې الله او رسول الله ویلي، وما سوا ذلك وسواس الشیطان، او د قرآن او د حدیث نه علاوه ټول د شیطان وسوسې دي، دې کې د دلیل په باب کې څه شی ګورې نشته. نو ما عرض دا کو چې مسلمانان کله د دین تول شروع کړي، تول دا به ډېر غټ خوند وکړي. د صحابو په وخت کې تول موجود و. سیدنا عمر یو ځل وویل انسان یم که خطا کېږم ګورې ماله اصلاح کوئ. خلک ناست هغوی زه خبره د بادشاه دی ویې کړه. عمر رضی الله عنه څومره لوی سړی دی، عمر فاروق لوی بادشاه دی. په بل ورځ یې بیا وویل ویل زه انسان یم که خطا کېږم ګورې ما سموئ. چې په درېیمه ځل یې وویل نو سړو غږ نه کوي، یو بوډۍ پاڅېده ورته وایي ای عمره که کوږ شوې لاصوین اعجاجک بالسیف، په دې توره به دې نیغ کم. ولې مونږ سمړو چې ته به کږېږې، د رسول الله جامې خو لا میخ ته ځوړندې دي، د الله نبي چې په کومه پیالې کې اوبه څکلي دي هغه پیالې لا نه ده ماته، د الله نبي چې په کوم لوښي کې خوراک کړی دی لوښي لا ژوندی دی او دین به بدلېږي، سوال خو نه پیدا کېږي. سیدنا عمر وویل ما په تاسو امتحان کو چې ویښ یې که اوده یې بیا به نیغه ناسته وه. عرض دا دی چې مسلمان سره ترکمې د دین دپاره تول او تله نشته، دی به کوږ رواني، ټول مونږ سره نشته. مولا خبره وکړه دا وتله، عالم خبره وکړه دا وتله، شیخ الحدیث خبره وکړه دا وتله، دلیل ته وغواړه. که د هغه اجتهادي نو بیا وګوره چې په دې مسله کې خو نس نشته، که اجتهاد او ښکلی او برابر نو هغه اجتهاد د عالم پسې عمومي سړی تللی شي. که نه مسله کې نس صریح دلیل موجود و، د دلیل مقابله کې د مجتهد اجتهاد بیا دلیل نه دی. نو ما عرض دا کو چې د الله د نبي صحابه هغې چې عبادت لغونده کم بدل شوی دی لغونده، نو صحابه کرامو لغونده هم عبادت بدلولو ته نه دی پرېښې. صلات الضحا نوم اورېدلی دی، د چا شمونځ چې ورته وایي، اصل کې دغه ټیم د اوابینو دی. خلک وایي ګنې اوابین ماښامي نه، صلات الاوابین حین ترمض الفصال، ځمکه چې د نور سره ګرمه شي دقه د اوابینو ټیم د 10 بجې خلک چاشت اشراق اوابین کوي، اشراق خو خیر لږ مخکې کوي. نو دا د اوابینو صلات الضحا منځ د الله د نبی نه ثابت دی، خو ځان له په جمع نه دی ثابت. نو صحیح بخاری کتاب العمره کې راځي او صحیح مسلم دا روایت په کتاب الحج کې ذکر کړی دی. امام مجاهد او عروه ابن زبیر دی مسجد نبوي ته داخل شو، عبدالله ابن عمر ناست دی حجره د عائشه کې، او والناس یصلون الضحا فی المسجد، خلکو په جمع صلات الضحا کول، یو امام مخکې کړی دی بس بهی خلک لګیا دی او صلات الضحا کوي. نو خلکو د عبدالله ابن عمر نه تپوس کوي دا په جمع صلات الضحا باره کې څه وی؟ هغه وایي بدعتون، دې ته شین بدعت وایي. د الله نبی نه مون ثابت دی خو دا جمع پکې نه ده ثابت. دومره هغې د دې دین پابندو. نن زمونږ په دې دین کې ډېر کارونه داسې دي چې مونږ یې په جمع کوو. حال دا دی چې هغه په جمع نشته. سنتو نه بعد دعا ځان له وکړه، خو دا په جمع چې کې دا کم ځای کې راغلي دي. تعزیت ته راشه، تعزیت وکړه، خو چې دا ناست دی او د مړي دپاره د مړي په ځای کې کټ دی ایښی دی او ګڼه جوړی او په جمع دعاګانې کې دا جمع کم ځای دی. قسم بالله که نن سیدنا عمر موجود وي دا پښتانه به په کوتکو والی وي چې دین مو بدل کو. دا جمع په دین کې د کم ځای نه راغلی وي.
او عرض دا دی چې د الله تعالی دین دا صفا بیانول دي او دا د هر قسم بدعاتو نه بچ کول دي. وګوره یاد ساتئ ځان به دومره هوښیار ساتئ په دین کې. زه ګوره د ملګرو ته ځان لوامه مجالسو کې چې زمونږ جمعې له کم 2-4 ملګري راځي په دین ځان داسې پوهه کوي چې ګوره نه مو خپل دوکه کې ونه پردي. په دې ټکي سوچ وکړئ چې خپل دیم دوکه نه کړي د تنظیم او د ډلې په نوم باندې او پردي دیم دوکه نه کړي د اکابر او د مکابر په نوم باندې. نو عرض دا د کم خلک چې دا بدعات راوباسي د بدعاتو د رایستو د رد کې علامه شاطبی یو کتاب لیکلی د کتاب الاعتصام او پاغي کې یو باب مستقل په دې اخره چې اهل بدع دا بدعات کوي نو استدلال کې څه شی پیش کوي. دویم دا چې د بدعاتو اصل وجه صدا نو د بدعاتو اصل وجه چې ذکر کوي د ټولو نه اولنې وجه د بدعاتو د ذکر کولو دا ذکر کوي په ضعیفو غیر ثابت شو احادیث باندې پنج خخول. دا د بدعاتو ابتدایي خبره ده. یو حدیث ته په سند نه دی ثابت چا پر رسول الله دروغ جوړ کړی دی تا هغې تم قال رسول الله وې دین ته جوړ کې. حال دا دی چې سلفونه هغه روایت نه دی ثابت. محدثینو د امت په بخاري او مسلم کې یا په صحاحو کې په طور د صحیح نه دی ذکر کړی. ضعیف روایت دی او د صحیح مقابل دی او د هغې نه بدعات جوړېږي او ته په هغه ضعیف روایت پس روان شې. نو یو خو د الله نبی فرمایلی دی من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. عالمان وی متواتر لفظی په حدیثونو کې نشته کینو دا حدیث به چې دا متواتر لفظی ته ممکن ده چې ورسی اگر چې زنو ویلی دي تدریب راوی وغیرہ چې لا یکاد یوجد دا سره روایت نشته چې متواتر لفظي وګرځي. خو بهر حال دا هغه حدیث د چې غنو صحابه نه نقل لې چې چا په محمد رسول الله درو جوړ کړل نو فلیتبوأ مقعده من النار دې ځان له جهنم کې ځای جوړ کی. هر بدعتي په رسول الله دروغ جوړي او هر بدعتي ځان له جهنم کې په هر بدعت سره ځای جوړي. دیو جنا ضعیف حدیث ګوره په دین کې حجت نه دی. زمونږ دین دا په قوي روایتو ثابت دی چې کم زمونږ د دین ضروری مسله ده یا باغه قرآن کی یا باغه په صحیح بخاری صحیح مسلم یا په بل صحیح حدیث کی چې په قرآن او حدیث کې نه وا دا باډو زمونږ د دین ضروری مسله یې نه. کله زمونږ دین په صحیح احادیثو پوره ده نو چې زمونږ دین په صحیح احادیثو پوره ده ضعیف او منګلت روایتونو ته اجت کم ده. دا 15 شعبان کې ګڼ روایتونه دي او ټول ضعیف دي. 15 شب برات 15 روزه چې خلک وي تاسو په زمونږ په دین کې ثوابي بلا روزه ثابت دي کنه دي ثابت د شوال شپږ روزه کرا ثابت دي کنه دي ثابت د عرفه کرا روزه ثابت ده کنه د ایام 20 روزه په هر میاش کې 3 ورځې ثابت دي کنه دي ثابت. نو په دین کې ثابت شوی صحیح روزه شته کنه دا صحیح نه نیسه او 15 شعبان له زور ورکړي نن 15 شب برات دی نن روحونه راځي نن رزقونه تقسیمیږي. یو لوی حساب کتاب جوړ کړی دی او په دیش په قران راغلی ولکه دا بیخي چټ ناروا دي. نو عرض دا دی چې کم سړی بدعات کوي یا د رجب روزه نیسي یا نور بدعات کوي نو د دې لومبنې دلیل دا دی او دا غیر لومبنې وجه دا د ضعیف حدیث به حجت کې پیش کوي. حال دا دی چې ضعیف حدیث حجت نه دی او بیا ضعیف حدیث کله کله داسي چې معنی په صحیح حدیث ثابت وي نو الته محدثین وی دا حدیث ضعیف السند او ثابت المعنی ده او صحیح المعنی ده. خو یو روایت داسې دی چې د هغې تایید په قرآن او صحیح حدیث کې هم نشته. یو حدیث داسې دی چې هغه محدثینو ټیک کړی هم نه دی. یو حدیث داسې دی چې د هغه د صحیح حدیث خلاف هم دی. یو حدیث داسې دی چې هغې ته محدثینو د امت ضعیف هم ویلی دي بیا هم ته روانې او د هغې نه استدلال کوې نو ته بدعتي ته اهل سنت نه ته خواهش پسې روانې ته حدیث پسې نه روان ته دروغ خبره ثابتول غواړې چې رسول الله علیه غاړې ته ورواچې او صحیح خبره رد کول غواړې. نو دا هغه یو اصل خبره وه چې په دې باندې خلک صحیح احادیث رد کوي هغه د ضعیف احادیثو نه استدلال کول. بیا نورم ګڼ شبهات دي چې د هغې د وجه اهل بدع استدلال کوي او په دین کې بدعات راولي. الله تعالی دې موږ تاسو صحیح په دې قرآن حدیث باندې روان کړي. نورې وجه به انشاءالله ټولو خطبو کې ذکر کوو او چې کم بدعات په دین کې راوتي دي د هغې به انشاءالله تفصیلي وضاحت کوو. خو عرض دا دی چې دا مسلمان دی چې کله خپل عملونه کوي نو داسې روزانه ځان سره تول او شمار کوي چې زما د عمل کې د الله د نبی طریقه سوره ده او د ځان نه بدعات سوره راوتي دي. بس کم چې قرآن دی او کم چې حدیث دی په هغې عمل کوه
که ټول دنیا په نه کړم ته په आवाज کوا او کچرتا یو خبره قرآن حدیث کې نشته که ټول دنیا په عمل کوي ته په مکوا د الله په دربار کې بعد د کثرت او د خلکو تپوس نه کیږي د الله په دربار کې بعد د قرآن او سنت تپوس کیږي او دا یاد ساته د قیامت په ورځ به داسې څوک ونه ښه چې هغه وایي کاش چې زه د خپلو رشته دارو ملګری وی داسې څوک نشته داسې به څوک ونه ښه د قیامت په ورځ چې هغه وایي کاش ما د بادشاهانو د پارلیمنټو تاییدونه کولی دا ارمان به هم په قیامت کې څوک ونه کړي دا ارمان به هم څوک په قیامت کې ونه کړي چې کاش د امام ابو حنیفه او امام شافعي پس روان وي او د قیامت په ورځ به دا ارمان څوک مونه کی چې کاش څه د مفتیانو مفتابهي اقوالو بس روان وي خو د قیامت په ورځ په ارمانونو کې یو ارمان به دا دی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا دویم خبره به دی اتخذت مع الرسول سبیلا هی افسوس دی مالرا هلاک دی شمزو کاش چې خاندان مې نه وی اغستې کاش چې کلی مې نه وی اغستې کاش چې مشایخ او اکابر او مقابر مې نه وی اغستې اتخذت مع الرسول سبیلا ارمان چې نن د رسول الله په لپه باندې په حوض کوثر کې مې وبس کړی وی او زه د رسول الله امتی وی زه د بل چا تابعدار نه وی نو دا ارمان به په قیامت کې نو قیامت کې ارمان ښه دی که نن د رسول الله ملګرتیا ښه ده نن د رسول الله ملګرتیا خدا عالمانو پسې ترون کی مونږ چې ته کامیاب نه دی لیدلی اکابر پرس چرته ما کامیاب نه دی لیدلی د عالمانو د مشایخو تابعدار خلک د تنظیمونو د ډلو د تقلیدونو په لار تلون کې خلک ما چرته قیامت کې د دې خوشحالي نه دی لیدلی ها قرآن چې ما د خپل علم مطابق څومره کتلی دی نو د جړا او د فریاد په چغو کې به یو چغه دی او دا چغه به ډېره اوري چې انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا څه ناشنا جادو را باندې وشو مونږ د عالمانو تابعداري کوله مونږ اکابرو پسې روانو مونږ اکابرو پسې روانو مقابرو پسې روانو مشایخو پسې روانو فاضلونا السبیلا دی زمونږ نه لار خطا کړه عالم د نه لار خطا کولی شي خو قرآن او حدیث الله او رسول او صحابه د نه لار نه خطا کوي الله دې په صحیح معنو مونږ د قرآن حدیث په لار باندې روان کی هذا